ماضي برخه شوه خبرې د شیرشاه او بهلول د غلامۍ په دې پریوتي حالت ویر کومه هغه خوشبو د غرور چرته لاړه اوس د افغان وجوده نه راخیږي د سوال خیرات او بېننګۍ ډډوزې د خوشبویانو په ځای څنګه راغلي چرته د تېرې زمانې لغت به چا سره نه وي چې سپېڅلې معنې د پښتونوالي او افغان وګورو ځکه چې نوي لغتونو کې خو چا عجیبه غوندې معنې لیکلي یو څو شعرونو ته یم د قصیده د هغې په رنګونه ځان دې هسې بدرنګ کړی دی افغانه دا وطن درته خلوازه پر هر پروت دی له آمونه تر چتراله او بولانه په تیرا په سوات په خوړه پنجاب پروت دی په تیرا په سوات په خوړه پنجاب پروت دی دا د څه چارې په مونږ وکړې اسمانه د خوشحال خټک په شعر دې پوه نه کړم په دا غټه ژبه ګونګ شي ملاجانه چې ملت دې وي خپلواکه ایمان دا دی خلک کومې معنې اخلي د ایمانه خپل هویت لاړې ټول رایون کې بایله ننګیالي دي د خندا شو خوشحال خانه ګډاګانې د میاوالي په ترنو شوې ګډاګانې د میاوالي په ترنو شوې جلال لاړې د ملالې د قربانه او د نفاق دا سره بسري اور لمبه که خوشحال بابا وایي د نفاق که یو بسرې و ما اور کو اور مې پورې د اورنګ بادشاه په کور کو د نفاق دا سره بسري اور لمبه که یقیني شه زمونږ زړونو کې امکانه څه بېیابه بې حرمته پکې اوسو څه بېیابه بې حرمته پکې اوسو د دې خاورې نه تګ ښه دی علي خانه او پیدا شوي دي بې مور او بې پلاره پیدا شوي دي بې مور او بې پلاره دا چې تا ته څوک کنځل کړي باچا خانه مننه پیدا شوي دي بې مور او بې پلاره دا چې تا ته څوک کنځل کړي باچا خانه لا په سر مو د پرته د لاهور ورانه لا په سر مو د پرته د لاهور ورانه پورنۍ د شیرشاه بابا ارمانه درغلې ګورستانه بل پښتانه واړه د فکره مسلم لیگ شو څوک به کوم سړی رانیسي د ګریوانه پښتونخوا وطنه داسې درکې تنګ یم لکه کوي مرغۍ پنجره بندیوانه چې مې فکر د ولس چوړو کې ګیر دی خندا راشي چې د ستا یمه پیزوانه چې هر لفظ یې د ټوپک د ګزار سخت دی چا لوست نه کړې د هغه سړي ګریوانه چا لوست نه کړې د هغه سړي دیوانه شعر دی چې باوري یم مونږ به هېڅکله شته نه کړې د فریب او ټګۍ ډکه پارلمانه ډېره مننه خپل چې دلته څومره مقررین راځي شاعران راځي دوی ته بار بار یو